د دیر د نواب د ژوند طرز حکومت او دغه د زمانه په اړه باندې د بر دیر د برول یو سیدونکو سلکلن بوډا د دیر د نواب په حق لر سره غږیږي د دغه انټرویو خغلی امجد علی خان عثمان خیل ته ور کړی دا دغه انټرویو ګوره او بیا ور باندې لنډه تبصره کوو. او سلامونه قبول کړئ. وس مونږ د میرزا ګل بابا سره موجود یو. د دوی تعلق چې دی د دیر خاص د برول علاقې سره دی. د دوی نه بعد د دیر د نواب په باره کې تپوسونه کوو. بابا تاسو یو جن مننه د دیر نواب تاسو په خپل لیدل یو څنګه انسان او شخصیت څنګه نه حکمرانی څنګه کړې وه؟ خلک خوشحاله او خپه وو؟ خلق ته خو څوک خوشحاله څوک خفه وو کنه. څوک به دې خفه وو چې ظلم یې زیات وو کنه. او نور به دغسې وو چې بې امني نه وه وطن به په امن کښې ساته کنه. او چې سړی به په کلاچۍ کښې مړ کړو ښځه به په ډېر کړې مکه کنه. ویل دوه سلي چې ما ته بیا منظور دي بلکل ویل زه غیرتي غیرت اوس خو که دغه دې وایي دا څنګه پرته وه او دا پرې څنګه پروت وو دا څنګه وو بیا دې طلاقه وله بلې نه وو کار بو اشر به کور کارونه شو یاد اسه په دې خلکو باندې دا سو طریقه نه اشر به په کول په خلکو باندې نو اشر خو دا په کول چې بیګار به په بیګار وته تاسو ویل او هغه دا اشر د هغه به بیګار ها بیګار به په کاو دا هغه وسه طریقه کارو هغه دا طریقه کارو ها جی چې هغه سم د نوکرۍ زما کې ها هغه به خړی ها او هغه به هغه خدمت کاو ها جی تحصیلداران بوداری دا بیګار باندې پختارو خلکو کول زمونږ خو سره غرونه وو ها جی او ځنګل وی کنه. تاسو په کم کام قبیله یې؟ تاسو صحیح په خیل باندې مونږه کټان خیل. کټان خیل ماشاءالله ماشاءالله ګل کټان خیل. ها تاسو به په ستر کې سره جونتی راول تا مونږ په دې طریقه جونتی راو چې مونږ به باندې باري ها جی او پاغو کې کم یې زما کې ها په خړې ها او غړې به مور خبر ها جی لغره ها نو په دغه طریقه او نور به غر تاسو په دغه کې وو ها وا وا ها د ګجر سره د نوابي دیر رویه څنګه وا دغه سره سلوک سرکاری نور جنگ جنگونه دی تاسو ملګرتیا کړی دا لکه د لخر په شکل کې دغه ناغه په موږ ځان نه کړی هغه نو کاران خلک به هغه وکول ها څنګه مشران غزه د کشمیر غزه له تللی دي هغه تاسو نومونه یاد دي سوک سوتلی زمونږ یو جهانگیر ملک تلو ستاسو د خپل د ګجر قوم نه واو واو جهانگیر واو ملک یو سلامت خان ملک یو یو میا جان ملک وو یو خان جان ملک وو دا تلی دا ټول ګجرو دا ټول ګجرو او دا به ټول شهیدان شوی دي نه په دې کې دوه شهیدان شوی دوه تر سوک سوک سلامت خان پکې شهید شو او جهانگیر ملک پکې شهید شو قربانی اغه نه غیسته خجی خا
بیا یې ورته وایي چې خیر دی، ته ما ته دا لیکل وکړه چې که ما له خدای ځوای راکړه او ته ورله جندول وکړې نو زه به تا غواړم. که نه نه هغه وایي چې بالکل بیا یې شهابالدین خان له جندول واخلم. او ستاسو په دیر کې ګوجر اوس په کوم کوم ځای کې دي؟ په غټ تعداد کې او په ډیره پر برول کې برول کې او شعور کې دی دلته. واو واو فرض دی ماشاءالله ته ډاګ دی ماشاءالله اخو انګل ماشاءالله او د پاتراک دا دا دی تاسو ته د دیر د نواب د طرف نه س تحصیلدارې میلاو شوې دي یا صوبیدارې؟ نه نه مونږ نه میلاو شوې، مونږ کې نو کاری نه لا کړی نه دا کړی سپای ګیرت داسې نور سم پکې نه نه سم وګورې مونږ خپل مال بساتو په امن سره په محبت سره مینه سره. او تاسو به خاص کر د دیر د نواب په وخت کې به تاسو کوم کوم ځای ته تګ را تګ دلته چې مالونه مخ خطر واستل داسې مونږ تعالی سره د خطر نه او ستر کار به وداغي سروتا لو یا به نغه به روانه شو پیاده چترال ته به هم تلا نو چا به تسن شو ویلې؟ نه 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 غږ به ته جان کا خیا غږ به هم چا پورته پورته چا نه شو کړه. ها او ساس عمر سونه دې کاکا جی؟ زما عمر به سر دغه شو. ها او ساس خپل نوم سونه دې؟ میرزا ګل. او د پلار نوم دې؟ پام جا. او د نیک نوم دې؟ غلام دین. او زامن دې سو دی؟ پینځه ماشاله. هغه دلته سوس پاتې کیږي زمونږ رنګور ته راغلی تاسو زمونږ په خو لا خپل کور دی په یاره مینا کې دا اوس و زمونږ دارین کوټ مین کې نه خاجي پانی زو کې دا الله خا زمونږ دارین کوټ خلک څنګه دی او د غوی رویه څنګه دارین کوټ په شاه خلکو شان دا په دې دنیا کې نه پیدا کیږي روغ دی خاجي او مونږ هم ته شکریا ډیر شکریا خاجي پینځه دې ښکاله شي وی دلته دلته وو وو پینځه دې ښکاله ستاسو وو لا ګیره مې تور او چې خاجي خوشحالی گی اور جوڑکو تاسو زمونږ دا عوامونه زمونږ د کړي د خلکو نه ډیر زیات متاثر یې ډیر خوشاله یو د غیوابو حاجی خان ډیر شکریا کاکا جی یو جهان مننه چې زموږ سره معلومات شریک نو دغه مشر سره مو دغه مرکه واورېده د امجد علی خان عثمان خیل صاحب او دغه کس د وینا مطابق د سل کلن دی د نواب وخت په خپل سترګو لیدلې دی د نواب د وخت او د عدالت د نظام د ریاست د نظام د ژوند د هغه وخت د ژوند جواک قصه را تکوله کس چې دغه مشران دغه مشر او داسې نور مشران د هغه وخت د انصاف د نظام نه مطمئن وو اگر چې په دغه موضوع ډیر بحث کېدی شي د عدالت د نوی مفکورو فکرونو سره دغه رویه سمه نه وه خو بیا هم په دیر کې یو څو د شمار داسې مشران پاتې دي چې هغې سره د نواب د وخت دغه هغه وخت د جون جواک کیسې دي هغه زاړه یادونه دي ورسره نو هغې بهتره کولی شي چې دغه وخت حقیقي تصویر راته راوخی دا بیل خبره ده چې د هغې نظریه د هغې سوچ د ښه او بد په اړه باندې مختلف کېدی شي د دې دور نه د دې دور د انصاف نه د دې دور د گورننس نه د دې دور د چال چلن او د یعنی د گورننس نه دغه مبارک کی دغه نقطه نظر خو بد کېدې شي هغه پرتل کېدې شي هغه مسایقه کېدې شي خو دغه لنډ ویډیو د امجد علی خان عثمان خیل کړی دا په بردیر برول کې د یو سل کلن مشر سره او دغه په وینا دغه ګجر دغه بوډا چې کم دی دغه کس چې کم دی نو دا د ګجر قبیلې سره تعلق ساتي ډیر مننه د وخت را کولو کوشش په مداوی چې پراتونکو کې د هغه مشرانو سره خبرې وکړو کم مشران چې د نواب د ورځو پاتې دي او هغه مونږ سره په دې موضوع باندې خبرې کولې شي تاسو ته چرته معلوم وي داسې مشران چې هغه د نواب د ورځو سترګو لیدلې حال د هغه په یاداش کې راځي نو دا به ډیره ګټوره چې د هغه سره دغه سی ویډیوي مرکه وکړي د ویډیو د لارې د هغه ریکارډینګ وکړي ځکه چې نوی نسل ته او کتونکو ته او د جدید ټکنالوژۍ د لارې د انفارمیشن ټکنالوژۍ د لارې دغه خبرې د هغه وخت یادونه او صحیح تاریخ راورسی ولی او لیکلې تاریخ چې دی
نو هغه خلکو ته په بهتره ډول باندې د لیکلي تاریخ سره سره ویډیوي تاریخ چې دی نو هغه خلکو ته بهتر اندازه ورکولی شي د هغه زمانې د تصویر یا د تصور په اړه باندې. نو د ماتو ګډو خبرو اورېدو یو جهان مننه کورم ودان. که مو وخت وس ولر نو دغه ویډیو د نورو ملګرو سره شریکه کړئ. کورم ودان.